ژوند دا تما ورکوه چې مرما درنا او مرګه که نه راځي چې سمه درنا تا که اظهار د مینې کړی نه وی جانانه زه مخکې کېدمه درنا او د وجوده وخو شابی سر می وخورئ ولی د وجود وخو شابی سر می وخورئ ګنې دا خپل هډوکې خورمه درنا که اوښکې مو څڅولی نه وی سترګو که اوښکې مو څڅولی نه وی که سم دی زه راڅڅېدمه درنا او سرمنې واصف صاحب سرمنې تا که زه پټ کړی نه وی بیا خو به زه راتاوېدمه درنا او زما تصویر دې په اوبو کې جوړ کړو رئیسا زما تصویر دې په اوبو کې جوړ کړو ته خبر نه شوې ورانېدمه درنا او همدرده باوره بلکې قسمې لري درته لوګی نه وی نو بیا خو به زه لوګی کېدمه درنا او ښه ده چې ته مې په وجود کې اوسې ښه ده چې ته مې په وجود کې اوسې ګینې پر هره کړېدمه درنا او بسره خوره هوا اور اوسېزل زه به ضرور پکېدمه درنا